اشتركوا
مس لفظونه ورته ټول لاس په نامه ولاړ دي، مس مس لفظونه ورته ټول لاس په نامه ولاړ دي. سرکش خیالونه یې ښکیل کړي په درشن د غزل، د پښتني مسلک یاري یې همیشه پاللې، د پښتني مسلک یاري یې همیشه پاللې. په عقیده یې کلک ساتلې د رفتن د غزل، هر یو نظر دې د امید او اوښکو رکی رانولي رانولي، هر یو نظر دې د امید اوښکو رکی رانولي. ستا په صحرا ګردونه ښکاري د مزل د غزل، داسې ناظر استاد زلمو ته د خیبر ولاړ دی، د دوی د مخې تېرېدی نه شي خلل د غزل. د شار خیبر د غورځنګونو د مستۍ لپې ده، د شار خیبر د غورځنګونو د مستۍ لپې ده، د اباسین په ملاکنډ کې پت پالل د غزل. امیر حیدر شبیر صاحب کا خواستہ چہ راشی کو بابا لکھل شاہ نظم ہو رہے امیر حیدر شبیر تاز و تارا میں ہو چلے جن ماتے کی تاز و تارا میں ہو چلے جن ماتے کی و خیبر میں زلزل پور کے پور اکھنوں کی اوشے کم داستان پہ غزلنوں کی آتے کم شبیرہ داستان پہ غزلنوں کی آتے کم شبیرہ حضر صاحب تاکیدات تنجے از اشتاد اپا خبر کی شاعران دیر از اشتاد اپا خبر کی شاعران دیر و دامزا پا مدرسہ کی اشتاد پروان دیر و دامزا نپاس بایمہ مرحلہ کی دامزا نپاس بایمہ مرحلہ کی نردادہ نظیب کرے لی دی بلان دیر و دی سکرات لکر چمتے کو اور مبارکہ د سقراط لکر چمتے کو اور مبارکہ اعظم رائے چلے خپل ځان په ما ګران وي ته خو زما په زړه کې ځان وي په ژوندون سره مې هېرې دي یاد مې ته نازر صاحبا د تو خبر د شاعرانو د تو استاد د شاګردانو ته خو په شان کې سقراط وې تل منلې او دبانو ته په زړګي کې مو سه کې یاد مې ته نازر صاحبا استاد د شاعرانو د لفظونو جادوګرو شینوار کنادرو استاد د شاعرانو د لفظونو جادوګرو او شینوار کنادرو شاګردي شاګرد چې کاردار و دې نه ټول کله خبرونه شاګردي چې شاګردي چې کاردار و دې نه ټول کله خبرونه شاګردي چې دې خبرې زمون مبارک خبر شوال في مبارو زير خزير خاو انزا سر نزدیو دامزا ما بخوئیو انزا سر نزدیو دامزا ما بخوئیو فدن و جبول تشیرین سواندرو شیعان تنادرو پابندی پکی ولا کسان لکھ دوارو
استاذ المحترم نازل شمواري سے کچھ قسم نے مشران و خبر ہوگی پروفیسران جی داکتران جی تو خدا سے بیسی وعدہ ہونے سرے ہوں اور مدارا نازل چھ بغزل و تغزل نخار دلو نازل چھ دزر غلب و تغل نخار دلو نازل چھ تر پنر کے وقتب و خوش ارخان ہو نازل چھ پاخلاق و کی ملنگ و رحمان ہو نازل چھ تر پنر کے وقتب و خوش ارخان ہو نازل چھ پاخلاق و کی ملنگ و رحمان ہو نازل چھ ہمسریر حمید و رشیدان کا نازل چھ شبردیر وزن دستر دادا کا نازل چھ پر اسلام و شاعران کی ماہر ہو نازل چھ اطالیق میں خبر و خاطر ہو نازل چھ مر گنا و خالیتا کا فکر ہو رہے نازل چھ مر گنا و خالیتا کا فکر ہو رہے نازل چھ روحات میں اعتدا کا فکر ہو رہے وہ حقا نازل دیو حقا نازل دیو لزمونگ نبدبختا لگ صبر ہو فکر و مرگی پسل سافتا غیر خواہ غیر خواہ بچے ہراشا تبرو ہر وچا تنوائیو بچے ہراشا تبرو ہر وچا تنوائیو شہبت دنیا تبرو ہر وچا تنوائیو زڑنا بھرا مستر ہر مسر آئیو زرنا برا واس پڑو حل بسر آئیو ون بارو جا بما تکرو حل بسر آئیو بارو جا بما تکرو حل بچا تنو آئیو شابت دنیا تکرو حل بچا تنو سو دخ پل فردی فکر سو بطلو دخل کو غم سو دخ پل فردی فکر حس بیا فاتک رو حل بچا تنوائیو حس بیا فاتک رو حل بچا تنوائیو شابد دنیا تک رو حل بچا تنوائیو ورزا زچ راشا تک رو حل بچا تنوائیو اکیلی مکتو زنازر زلوکا اوچ پغم پور ایک رو حال بچاتا نوائی شاہ رہی دنیا تکرو حال بچاتا نوائی